السلام علیکم. یو ویډیو ما همدلته جوړه کړې وه د افغانستان د بیرغ په اړه باندې، خو متاسفانه چې زموږ ځوانان کافي جذباتو کې دي، کیدی شي ما صحیح نه و تشریح کړې، نو فکر مو کو چې خلکو هغه زما پیغام نه وغسته، نو هغه موږ ډیلیټ کړه. نو اوس دوباره بله ویډیو د وضاحت سره جوړومه. ورونو خویندو، مخکې د بیرغ باره خبرې وکړمه، موږ افغانستان ته کومک ټولو. تاسو کولی شئ خپل کومکونه زموږ اروپا اکاونټ ته ولیږئ، یا په آنلاین ډول یې د لاندې لینک باندې کلیک کړئ تر څو پرې فامیلونه چې بې ځای شوي دي هغوی ته کومک ورکړو. راځئ اوس بیرغ باندې خبرې وکړو. تاسو په دې متوجه شئ چې دا خبره زه بیا تکراروم چې په ورځ د معشر او په قبر کې به تا نه اولین پوښتنې دا نه وي چې تا د کوم بیرغ لاندې ژوند کړی دی، هغه تورو شینو سورو کوم رنګ و، دا پوښتنه تا نشته دی. موږ اول چې یو مسلمانان یو، بیا هغه نه بعد افغانان یو. من ته ټول نه مبین چې کوم شی دغه دین اسلام دی، بیا موږ افغانان یو، ځکه دا زموږ مل دی، موږ باندې حق لري، مظلوم ملت موږ باندې حق لري. اوس راځو د بیرغ خبرې کوو چې کوم بیرغ باندې به ژوند وکړو. اول دا په خپله بیرغ په اسلام کې دومره نه دی، ارزښت نه لري چې خلکو ته چې سر په قربان کی او ځان بمنی بمونو تړي، دا ارزښت نه لري. او هم چې نه دام ارزښت نه لري چې یو ځوان دغه بیرغ لاس کې نیولی دی، یا یو ځای کې رپه، یا یو ځای کې ټک وهي، چې یو طالب لاړ شي یا په مرمۍ ولي یا په قنداغ ووهي، دا هم بې ارزښته دی. دا ځوانان دي، جذباتیان دي. که تاسو واقعا غواړئ چې یو نظام جوړ کړئ، نو تاسو باید د هر یو کس جذبات احترام وکوئ، چون دا یو شرعي مسله نه ده چې کفر وکړو، بیخي شرک وکړو، یا بیخي د الله قانون په خلاف لاړو، دې دپاره هغه به شکنجه شي. دا غلطه ده چې هر سړی یو کس د بیرغ دپاره شکنجه کوي، وهي، ولي، دا مجرم دی او باید هغه سزا ورکړل شي. اوس راځو ورونو بیرغ پر خبرې کوو. ورونو خویندو، موږ افغانان همیشه دپاره په طول د تاریخ کې یو مشکل لرو چې موږ خپل مهم شیان نشو انتخابولی چې موږ ته څه شی مهم دي. نن موږ ته دا مهم دی چې موږ بیرغ باندې یو بل سره جنګ وکړو، ډزې په یو بل باندې وکړو، او که دا مهم دی چې یو نظام جوړ کړو چې دغه بنیاد عدالت وي، انصاف وي، د مظلوم غږ په کې هلته ځای ولري، د اسلام قوانین په کې هلته تطبیق شي، کوم یو موږ ته مهم دی. نو چون موږ ته عدالت او انصاف او خد نظام مهم دی، نو راځئ خپل توجه نظام ته ویسئ او په نظام کار وکوئ. بل دا کوم رژیم یا کوم دولت چې موږ فلحال لرو، د طالبانو کوم نظام چې لرو، دوی به دا متوجه شي چېرته عوام په څه شي خوشحالیږي چې هغه د اصول د اسلام خلاف نه دی، باید هغه سره دوی راضي شي. که چېرته عوام دا راضي کیږي چې موږ دغه بیرغ انتخابو، د کیس مشکل چې انتخاب دی کې پندې باندې شهادت کلمه لیکل شوې ده، الله اکبر پکې لیکل شوې ده، رنگونه د بیرغ نه په قران کې راغلي نه کوم صحیح حدیث کې راغلي دي. که چېرته ټول د افغانستان عوام وایي چې نه موږ سپین بیرغ استفاده کوو، فقط کلمه شهادت به هیڅ خبره نه ده، لیکن بغیر د دنه موږ باید همیشه لپاره دا کوشش وکړو چې څنګه دا خلک، که هغه تاجک دی، ازبک دی، پښتون دی، هزاره دی، هر یو زموږ ورور دی، مسلمان دی، غیر مسلم دی، په دې ملک کې ژوند کوي، باید پښتنه دي وشي چې کوم بیرغ تاسو انتخابوي. ما مخکې ذکر کو، په اسلام کې دا کوم ارزښمنه مسله نه ده، لیکن په یو ملک کې چې خلکو مهم ګڼل ده، چون دغه ملک یو نشانی ده، نو باید د ملک خلونه پښتنه وشي چې په کوم شي خوشحاله دي. آنلاین موږ پټیشن کولی شو، موږ کولی شو لویه جرګه راغواړو، ډېرې لارې موږ ته پیدا کېدای شي چې موږ دغه مشکل حل کړو، نه چې په خلکو باندې زور، زبردستي، یا مثلا وهل، ټکول، قنداغ باندې وهل. ما څه ویډیوګانې ولې ډېر زیات خفه کړم، خلک طالبان ته ډېر غټ امید لري، او خصوصا د دوی کوم ویناګانې چې دي چې موږ ټول خلک بخلي دي، امید لرم خلک دوی مو بخي او هیڅ مشکل نه راځي چې امن ته کار وکړو. نو په دې فضا کې، په دې ویناګانو چې خلک په قنداغ وهل کېږي فقط بیرغ باندې، فکر نه کوم دا د کوم شرافت یو مثال وي. تکرارومې ورونو، په دا یو اسلامي او شرعي مسله ده چې موږ په سر قربان کړو، او که سر په قربان هم کړو بې معنا به وي. دویم، هیڅ چاته اجازه نشته چې څوک بیرغ اوچتوي، یا رپۍ، یا غېږ کې نیولی دی، هغه ووهل شي. دریم، راځئ چې یو بنیاد ته کار وکړو چې هغه ښه نظام دی، او نه بې معنا شیان باندې موږ وجنګېږو زموږ د بیرغ کوم رنګ وي. څلورم، که چېرته بیرغ انتخابیږي، باید د افغانان نه پوښتنه وشي، سپین ږیری، کونډه، یتیم، ځکه هر یو دلته زر ژیدلی دی چې کوم بیرغ خوښوي، چې هر یو بیرغ انتخاب کړو، په هماغه باندې ژوند وکړي. نو امید لرم چې دغه ویډیو واسه تاسو ته کافي وي. بیا هم تکرارم ورونو، چې د افغانستان کې مظلوم ملت ډېر زیات تکلیفونه تیر کړي دي، او نور زجر مه ورکوئ، په مهم شیانو فکر وکوئ، نه په بیرغ باندې. هغه څه وکړه کوم چې تا ته په دې دنیا کې کومک کوي، او ټول نه مهم دی ورځ معاشر کې ستا مقام زیاتوي، دا ټول نه مهم دی. دا مهم نه چې کوم بیرغ لاندې ژوند وکړي، بلکې دا مهم دی چې ترې کوم حکم لاندې ژوند کوي، هغه حکم دی الله دی، او که د انسانان.